بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو بایولوژي افغان مکتب د نهم بایولوژي وړاندې برخه. په دې کې مونږه ډایجسټیو سیستم چې دی مونږ شروع کړو. په دې کې یو ټاپک دی لیور از ډایجسټیو ګلینډ. لیور یعنی زمونږ چې کومه اینه ده ناغه د ګلینډ کار کوي. ګلینډ مونږ دې ته وایو چې زمونږ په جسم کې څه مسله راځي نو ګلینډ دا کار کوي چې هغه مسلې حل کولو کوشش کوي په نیچرل په قدرتي طریقه باندې. اوس چې کله کوم ډایجسټیو سیستم دی نظامي انہظام چې ورته مونږ وایو، مونږ چې کوم خوراک وخورو نو په هغې خوراک کې په هضمېدو کې کومه اینه چې ده د هغې رول څه دی. نو دا یې داسې ورکړلی چې the liver is indeed considered as digestive gland in the field of biology. که په بیولوژي هر سبجیکټ تاسو وایي او تاسو ته چې دی د لیور په باره کې تاسو ته راځي نو د لیور کار چې دی هغه د یو ګلینډ دی. ګلینډ ما تاسو ته ووایي چې زموږ په جسم کې شل ګلینډز دي. ګلینډز دا کار کوي چې زموږ په جسم کې کومې پټې مسلې دي د هغې حل کولو کوشش کوي. کله چې دوی حل نه کړي نو هغه مسله چې ده هغه بیا راښکاره کېږي د بیمارۍ په صورت کې. نو ګلینډ هغه کار کوي. نو لیور چې دی هغه هم ایز ا ګلینډ خپل کردار ادا کوي، خو په څه کې چې کله ډایجسټیو سیستم چې دی کله کېږي هغه خپل کار کوي نو په دغه وخت کې It plays a vital role in the process of digestion. کومه هضمه چې ده معدې ته چې کله خوراک لاړ شي د معدې نه بعد چې دی کولمو ته لاړ شي نو په دغې دوران کې د معدې او د کولمو په دې دوران کې لیور چې دی خپل کار کوي. and overall metabolism in the human body او دا د میټابالیزم هم کار کوي. میټابالیزم داسې یو پروسس دی چې کله یو کیمیکل ریاکشن کېږي د هغې په نتیجه کې چې د انرژي پیدا کېږي او باډي د هغې د وجې نه مختلف کارونه کوي نو هغې ته مونږ وایو میټابالیزم. نو په دې کې مونږ ته دا پته لګي چې لیور چې دی هغه دوه کارونه کوي، یو په ډایجسټیو سیستم کې خپل کردار ادا کوي او د هغې نه علاوه دا میټابالیزم کوي، پوره باډي کې د انرژي ورکولو لپاره دا خپل کردار ادا کوي. while the liver is primarily known for its role in detoxification. خو دغه دوه خبرې ته لر کې او سایډ ته مونږ د دې غټ اهم کردار مونږ وګورو دا ډیټاکسیفیکیشن کوي. په خوراک کې چې مونږ کم کیمیکلز وغیره مونږ استعمالو، پیپسي، کوکاکولا، ډرینکس وغیره چې دی مونږ سکو نو په دغه چې کم کیمیکلز دي نو د هغې کیمیکل هغه اثر چې دی ختموي. دغه اثر معده نشي ختمولی، انټسټاین یې نشي ختمولی. دغه اثر څوک ختموي؟ دا زموږ چې کومه اینه ده هغې ختموي او د هغې نه علاوه اینډ سینتھیسز آف امپارټنټ مالیکیول او دا داسې اهم مالیکیول جوړوي چې د هغې فنکشن درته اوس وایم چې دا کوم مالیکیول چې دی جوړوي. It has several functions related to digestion. د ډایجیشن سره سره د دې نه د ډایجیشن علاوه د دې نور کم کردار چې دی نو هغه په ډایجسټیو سیستم په هیومن باډي کې چې دی هغه ډېر زیات دی. ښه، دا کم تصویر چې تاسو په دې سکرین باندې اینئ نو دا زموږ سره لیور دی، په پښتو کې مونږ دې ته وایو اینه. ټیک شو؟ ښه، د دې په باره کې اوس مونږ تفصیل باندې وایو چې د دې فنکشن چې دی څه دی. اول به سره د دې فنکشن دی پروډکشن اف بایل. بایل چې دی دا اوس څه شی دی؟ آیا دا زموږ سره د انزایم کار کوي که دا د کیټالیسټ کار کوي؟ دا څه شی دی؟ نو یاد ساتئ اینه چې ده نو په ډایجسټیو سیستم کې اول به سره دا بایل پیدا کوي. اوس بایل څه شی دی؟ د لیور پروډیوسز بایل. لیور څه چې بایل پیدا کوي خو دا بایل څه دی؟ a yellowish-green fluid. د دې مثال د اوبو دی، که مونږ دې ته وګورو د دې رنګ چې دی زیړبخن شین دی. that aids in the digestion کې هیلپ ورکوي and absorption of fats. او زمونږ په خوراک کې چې کومه چربي وغیره هغه استعمالیږي نو د هغې په هضمېدو کې دا مدد ورکوي. که د جسم نه تاسو لیور لرکئ او د لیور کم فنکشن چې دی یا دا کم شي یا دا کار نه کوي نو بایل به بیا نه پیدا کېږي. نو په خوراک کې چې موږ ته کومه چربي وغیره دا څیزونه راځي نو هغه بیا په جسم کې چې دی نه هضمېږي. نو بایل کانټین بایل سالټ. اوس دا بایل چې دی د مثال د اوبو دی، په دې کې سالټس دي which helps in the emulsification of fats. fats چې دی د دې بریک ډاون کوي، یعنی بریک them down into smaller droplets او دا چې دی وړو وړو ذرو ته چې دی بدلوي. څوک؟ دا fats for better digestion چې دا په صحیح طریقه باندې څه شي؟ هضم شي. The bile is then stored. کله چې د بایل د وجې دا پیټس چې دي دا وړو وړو ډراپلیټس ته کنورټ شي نو دغه بایل چې دی دا سټور شي in the gallbladder. په gallbladder کې and release into small intestine او دا بیا وړو کولمو ته لاړ شي when needed. کله چې د دې ضرورت وي. د دې ضرورت کله راځي؟ چې کله په خوراک کې پیټس ډېر زیات سیوای
او د هغې پیټس بریک ډاون پکاري، نو په دغه وخت کې دا بایل چې دی دا پیدا کیږي. بیا د دې دویم فنکشن دی چې میټابولیزم اف نیوټرنټس، چې کم نیوټرنټس چې زموږ سره کم دي، کومه غذا چې په خوراک کې د هغې نه دا انرژي ورکوي. after we consume food، کله چې موږ خوراک خورو د نیوټرنټس آر ابزورب، نو په دغه خوراک کې غذاییت دي، په دې کې کاربوهایډریټس دي، په دې کې پروټینز دي، پیټس دي پکې، نو دې سیزونو ته موږ څه وایو؟ دې سیزونو ته موږ نیوټرنټس وایو. نو کله چې موږ خوراک خورو نو نیوټرنټس چې دی هغه جذب شي ان د بلډ سټریم په دې وینه کې and transported to liver، او دا هر څه بیا چېرته ځي؟ دا لیور ته ځي. د لیور پروسس دیز نیوټرنټس، لیور د دې نیوټرنټس سره خپل کار وکړي، په دې کې کاربوهایډریټ شامل دي، په دې کې پروټین شامل دي، په دې کې پیټس. مطلب څه دی؟ خوراک تاسو خوړو، په خوراک کې کاربوهایډریټ دي، پروټس دي، پیټس دي، دا ټول هر څه لیور ته لاړ شي. لیور سره څه چلو کی؟ اټ هیلپس ان کنورټینګ ایکسس ګلوکوز انټو ګلایکوجن. نو په دې خوراک کې څه شامل؟ ګلوکوز دي. نو لیور اول بسر دا چلو کی چې دغه ایکسترا ګلوکوز کم چې موږ ته ضرورت دی هغه ته وینه واخلي، چې د کمی ضرورت نه نه هغه بدل کی ګلایکوجن ته for storage and releasing it when the body needs energy. او کله چې د دې ګلوکوز ضرورت وي نو دا ګلایکوجن واپس ګلوکوز ته بدلیږي، او زموږ جسم ته ضرورت وي نو بیا چې زموږ جسم لا ورکوي. که پرس که دا ګلوکوز ګلایکوجن ته نه بدلیږي نو انسان ته بیا ډایبټیز میلیټس راځي، کم چې موږ د شوګر مرض چې دی هغه ته وایو. The liver also synthesizes proteins and helps in the breakdown of amino acid. لیور چې دی پیدمن پروټین هم پیدا کوي، کمی ته چې دی موږ لحمیات وایو. په بدن کې د هیلینګ کم زخم وغیره چې د هغې په ښه کولو کې چې دی مدد ورکوي. زمونږ د جسم چې کم مومنټ دی په هغې کې مدد ورکوي. and helps in the breakdown of amino acid، او مختلف قسم امینو اسید چې نو د هغې په بریک ډاون کې چې دی هیلپ ورکوي. امینو اسید چې کله راغونډ شي نو هغه پروټین جوړوي، نو په دغه پروټین کې د دې امینو اسید بریک ډاون کې چې دی هیلپ ورکوي. بل کار د دې ډیټاکسیفیکیشن دی، یعنی په خوراک کې هغه کیمیکل چې هغه موږ ته نقصان نه رسوي د هغې کیمیکل اثر چې دی هغه ختموي، نو هغې ته ډیټاکسیفیکیشن وایي. The liver plays a crucial role in detoxifying harmful substances. کم غیر ضروري سیزونه کم چې نقصان ده سیزونه هغه ډیټاکسیفای کی ان د باډي په جسم کې. it filters out toxin، ان کله چې دا نیوټرنټس کله دی لیور ته راشي نو په دې نیوټرنټس کې چې کوم غیر ضروري سیزي یعنی موږ ته نقصان رسي یا به ته موږ وایو زهریلا، دغه زهر نو موږ مړ کېږو، نو دلته کې زهریلا مطلب دا چې موږ ته نقصان نه رسي، هغه فلټر کی، هغه چاڼ کی، هغه د نیوټرنس لر کی، ډرګز کم میډیسن وغیرہ چې موږ خوړلي هغه سیزونه تی لر کی، and other waste products او نور ګنده سیزونه from the blood د دې وینې نه. دی لیور ته به الو خوراک را رسی کله چې د خوراک په دې دغه کې شامل شي، پس کې په وینې کې شامل شي، نو کله چې وینې سرکولیشن کوي او لیور ته راشي نو لیور سره دا کار وکړي converting them into less harmful forms، او دا چل سره وکړي چې دا کم زیات غیر ضروري سیزونه کم چې زیات نقصان ده سیزونه نو هغه داسې حالت ته بدل کړي چې هغه ډېر کم نقصان ورکوي are facilitating their elimination from the body، او چې د جسم نه ډېر په اسانه باندې چې دی هغه وځي. ښه بل کار یې څه دی چې سټوریج او ویټامینز اینډ مینرلز. لیور بل دا کار کوي چې دا تاله ویټامین سټور کوي، ویټامین چې کله تاته ملاویږي ستا د سترګو نظر بخي، مینرلز تاله مینرل چې دی هغه سټور کوي، نو چې کله تاته مینرل ملاویږي نو ستا هډوکي بخي. د لیور ایکټس از ا سټوریج سایټ فار ویریس ویټامینز اینډ مینرلز. نو لیور دا کار هم کوي چې تاسو له ویټامین سټور کوي، تاسو له مینرل چې دی هغه سټور کوي، سچ ایز ویټامین کم ویټامین دا سټور کوي، ویټامین A، ویټامین D، ویټامین B12، او په مینرل کې څه سټور کوي؟ په مینرل کې لا تاسو له آیرن سټور کوي. It releases these stored nutrients into the bloodstream as needed. اوس پرس که زموږ په جسم کې د ویټامینو کمی دی، زموږ په جسم کې د مینرل کمی دی، نو دا لیور دا چل وکړي چې دغه ویټامین کله ضرورت دی د ویټامین A، ویټامین D، ویټامین B12، دا ویټامین بیا ستاسو د وینې ته راپرېږدي. ټیک شو. کله چې تاسو ته د مینرل ضرورت دی آیرن چې دی هغه د ریډ بلډ سل لپاره چې دی هغه ضروري، چې آیرن نه نو به انیمیا بیماری چې دی هغه لګي، هیموګلوبین چې دی هغه کمیږي، نو چې کله دی مینرل ضرورت دی دا لیور دا چلو کی چې دغه مینرل چې دی دا وینې لور کی او د جسم ضرورت چې دی هغه پوره کی. بل کار دا دی چې پروډکشن اف بلډ کلوټینګ پروټین، داسې پروټین پیدا کوي چې کله تاسو په جسم کې یو ځای دغه شي زخمی شي دا غي نه وینه بهيږي، نو پروټین هغه زخمی زی د ځان نه ورسي، نو دا غي د وجه نه وینه جام شي او وینه بیا نور نه بهيږي. نو د لیور پروډوسز سیورل امپورټنٹ پروټینز. تاسو چې کوم لیور دی هغه ډېر اهم پروټین پیدا کوي
چې پای کې کلاټینګ فیکټرز شامل دي. مطلب څه دی چې هغه ستاسو وینه جام کولی شي. دیټ آر نیسیسري فار بلډ کوګولیشن، هغه بلډ چې دی هغه دانې دانې کوي. نو چې کله څه ځای زخمي شي نو په هغه ځای کې چې کوم بلډ دی دا دانې دانې شي، هغه بیا نوره چې دی فلو نه کوي، د جسم نه بهر نه وځي. This helps in preventing excessive bleeding. نو د دې فایده دا ده چې ډیره زیاته وینه چې دا هغه بس تاسو د بدن نه چې دی نه وځي during injuries، کله چې تاسو چې دی هغه زخمي شي. ښه، نو دا زموږ سره د لیور فنکشن و، په دې باندې ځان پوه کوئ چې لیور یو دا کار کوي چې دا بایل پیدا کړي. بایل دا کار کوي چې دا فلویډ دی یا د اوبو په شان شکل یې دی، دا پیسټ چې دي موږ ته چې کله په جسم کې ملاویږي په خوراک کې نه هغې بریک ډاون کوي. بل دا کار کوي چې دا چې کوم نیوټرنټس دي د هغې میټابولیزم کوي، کاربوهایډریټ پروټین فیټ وغیره چې دی دا سټور کوي. بل ډیټاکسیفیکیشن کوي، چې کم زهریله څیزونه دي، کم چې ډرګز دي، کم چې غیر ضروري څیزونه دي، هغه کمتره نقصان دي څیزونه ته بدلوي چې موږ ته نقصان میلاو نشي. بل دا ویټامین سټور کوي، تاسو له چې دی مینرل سټور کوي. د هغې نه علاوه بلډ کلاټینګ پروټین چې دی هغه پیدا کوي، چې کله ستاسو څه ځای زخمي شي د هغې نه وینه بهیږي، نو داسې پروټین چې هغه وینه دانې دانې کړي، بیا هغه کومه وینه چې ده هغه بیا د جسم نه نه ځي، نو موږ د نقصان نه چې دی بچ شو. نو دا افغان سټوډنټانو دپاره ستاسو چې دی پښتو درکړلی، زه امید کوم په دې به هم تاسو پوهېږئ. نور ملګرو سره ضرور شریکوئ. تھینک یو.